امدغه خبر ذهن ترازی چې وانزل الله عليك الكتاب والحکمه الله چې څنګه د قران سره انزل ویل دي نو والحکمه یعنی وانزل الحکمتا څنګه چې الله قران د برن را لګل دي دک سے الله رب العالمین د برنا د رسول الله صلی الله علیه وسلم تربیت او رهنمایی په احادیث سره په وحی سره کړی دا والحکمتنا مراد داوم دے چسن قرآن اللہ را لے گلے دے دا سے احادیث ہم وحی دا او اللہ دا طرف دا بدا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دماغو او ظلبان دے القا کے دلا ذکا خو قرآن تا وحی مطلوع وی دا دے تلاوت کی گی وحی جلی وتوی اور حدیث تا وحی غیر مطلوع وحی حفی وتوی کہ دا دے تلاوت نکی گی نو بہرحال پنن دور کے ڈاکٹر جاوید احمد غامدی صاحب دارنگ مخکنوں کے عمر احمد عثمانی تمنا عمادی فرویز صاحب دا ټول خلق منکرین حدیث تیر شوی دی او بعض خلق دا یو شبہ کی چیر من خود قرآن سره روایات تلو دا ډیره غلط خبره دا د قرآن د روایات د تللو کدا مقصد شوی چې بس ظاهر کې روایت د قرآن خلاف ده دا روایت به مردودی بیا دا حدیث وحی پس شوا چې پستا په عقل او ستا په اعراض او ستا په پیش کولو دا د قرآن مخالف ګرځي دا وحی پس شوا د دې حجت څنګه پاتې شو دا حجت علی ده چې څنګه قرآن مونږه ایمان بالغیب نشمارو او د وحی نشمارو دک سے خو احادیث ابن کم حدیث چې سندن ټیک دے محدثین پاغه کلام نه دی کړي نن په جاوید احمد غامدی راشي وغوي چې د نزول مسیح روایتو کې دا مسله دا او د قران خلاف عقیده دا قرآن دا سویری دی د نزول مسیح بارک احادیث متواتر دی چې په آخر زمانہ کې با حضرت عیسی علیہ السلام دنیا ترازی او ویکلم الناس فی المہد وکہلا اکہولت بدراتو نفس ثابتی گی او جاوید غامدی سے وہی چنا دا خو خلق دا عقیدہ جوڑا کرے دا سشتہ دے نا تمنا عمادی صاحبوں پر نزول مسیح باقاعدہ کتاب لی کے لے دے او آگئی کہ اگر دا یو ناکام کوشش کرے دے چیر عیسیٰ علیہ السلام نرازی او دا سے گب دی او دا روایات دے ابن شہاب زہری نقل شوی دے او دا شیعو دا پر دین کے چکم دے مداخلت کرے دے دا گمراہ کن خبری دی کم خلق چه احادیث یا زیاد تر د بخاری و د مسلم توہین کی او پاغے کے خپل عقل چلے ہوئی چه دا دما دا عقل مطابق دا قرآن خلاف دی دا سے طول خلق منکرین حدیث شمار لیشی نن دور کے دا عظیم فتنہ دا ڈاکٹر جاوید غامدی صاحب کالجی مکتب فکر و دا خلق اکثر فالو کی گورا آغا سمر روایات چیدے آگے پا عقل باندے تلی دا سے مطلق دا حدیث نے انکار خجا فرویز صاحبم نہ دے کڑے تاسو دا فرویز کتابو نہ ہو گو رہے اگر باقاعدہ دا بعض روایاتو نا استدلال کی دا سی چوٹ صرف قرآن اگر نہ منی بلکہ احادیث منی خو کل ہوئی چا احادیث و سنت کے فرق دے کل یو طریقہ کل بل طریقہ گورا دا احادیث منگتا نبی علیہ السلام دا یو کتاب پا شکل نہیں را کرے دا منگتا دا محدثین پا خوارے و محنت سر راجم شوی دی اگا محدثین اگا پا دی سیزنو اللہ دیر خوبو یکڑو اغیت دا وزاعین و دا دا خلق و حال معلومو کم حدیث پا سند چے محدثین و کلام نہ دے کڑے دا کم حدیث پا متن چے محدثین و کلام نہ دے کڑے اغی معلول و شاز و مقلوب نہ دے گرزولے او اغی دا قرآن معارض نہ دے گرزولے نن تا پخپل عقل باندے راشے اوے چے ردار روایت دا قرآن خلاف دے دا دا انکار حدیث تا پارا لار کلا اولی دا سندی پکار بلکہ کله چې یو روایت محدثین قبول کو بس آگا قبول کا کدا سے ہر سڑی ہوئی چی دا دا دے روایت خلاف دے یو سڑی راشی ہوئی چی دا صحابو پشان کی کم یو قدح شوی دا بس دغ روایت رد کوما بل راشی اگوی چی دا عصمت منافق میں خبر لرے کوم بل راشی اگوی دا وی بل سوکوی دا حیاء دا احادیث و تعبیرات دا حیاء منافی دی پا دی طریقہ با دا احادیث دا ذخیرہ بالکل ختم شی پاتی شدا چی بخاری و مسلم کے ڈیرے گاڑے وڈی دی دا ڈیرہ بے بنیاد خبر دا اللہ رب العالمین دل دا سے خلق تیار کرو شیخ الاسلام علامہ ابن تیمیہ رحمہ اللہ علیہ مجموع الفتاوہ کی ذکر کری دی چی دا سے خلق اللہ پیدا کو دا احادیث و دا دفاع دا پارا چی دا احادیث بالکل چی کم رائبی و زاغ و ایدہ سے زوران کرے دے
او امت ته خولې دی چې د دې طریقې سره وضع کړې ده. نو دا شبهات پیدا کول لري بکار. قرآن و سنت، قرآن و حدیث دا اصل دین دی. د قرآن نه منکر هم کافر دی، نو د احادیث او د سنت د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه منکر هم کافر دی. نو ځکه الله فرمایل وانزل الله عليك الكتاب والحکمت، نو د حکمت د مراد هغه احادیث د رسول الله صلی الله علیه